د امریکا د متحده ایالاتونو ځواکونو د عراق په شمال کې د اربیل ښار ته نږدې د داعش د جاله پر وسلوالو د ګنشمیر هوائي بریډونو فيديو خبره کړی د دفاع وزارت ویان جان کربي وايي د بریډونو د اربیل څخه د دفاع په موخه کړيدي اربیل هغه سیمه ده چې ګنشمیر امریکایان پکې د عراق له حکومت سره مرسته کوي د بریډونه اوروسه له هغه کېږي چې وسلوالو په زرګونه کسان د خپل کورونو پر خدوته مجبوره کړل <applause> <applause> د دا داعش دλεσ منکلای ونیو هغه نشیا نسونی او نه همېسبه انغوړي هغه زمو کورونه ونیول او موږ د عراق پر حکومت د کورستان پر حکومت او پر نړیوال ټولنې غاکو چې و مشغول زیاتره هغه کسان چې د دا داعش د دا وسلوالو له ویره خپل کورونه پر خېدي ایسویان او یزیدیان دي چې د سنجار په نوم یو غره کې ایثار پاتې دي د یزیدیانو یو تن ملاتړای چې په امریکا کې ووسیږي وای د نورو یزیدیانو د خوندیتو پاړه سخت اندې خمن دی موږ نه پوهیږو چې داعش مخکله ټول وخت تر لاسکړي داعش خپل ځواک او وسلي سره غونډوي او د غړو په لور روانيږي او د چمتوولنس چې هرڅوک په مخ ورشي وی وښني د مهاجرت د نړیوال سازمان په وینا په عراق کې د نننه د بي جایشو و خلک کشمیر اوس تر د پاسا یو میليون کسانو ته رسیږي سائر عزیز رحمان د امریکا غا واشنگتن